الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد نبی علیہ الصلاۃ والسلام مدنی دور کے واقعات و غزوات شروع پائے کی د نبی علیہ السلام دا جون آخری غٹا مارکا غزوہ تبوک داغی واقعات او تفصیلات مخ کے ویلی شوی نبی علیہ السلام چی تبوک نہ واپس شو بیا کم معاملہ نبی علیہ السلام منافقان و سرک کڑے وو یا کم مسلمانان مومنان صحابہ چی غزوی نباتو پاتیشیو بلا وجن و داغی سرا معاملہ و آخر داغی توبہ قبل دل بدغ واقعاتو کی یو نبی علیہ السلام د تبوک نباد یو بلا معجزہ ښکاره شوې وه نبی علیہ السلام پیشونگوئی کرے وا اودا پیشونگوئی دے دا پارا کرے وا چ اللہ خو تبوک کے فتح و غلبہ راکڑا خدا سے نور فتوحات دا اللہ نصرت و امداد برازی اسلام لبا اللہ غلبہ ورکی نو د تبوک نہ بعد یورز نبی علیہ السلام پا ممبر تشریف فرماؤ او دا خبر اوکڑا چے ہذہ الحیرۃ البیضاء رفعت لی حیرا دا پا عراق کے اغ وقت کی او مشہور علاقہ وا نو نبی علیہ السلام ہوئے چے ماتا دا ہیرا علاقہ دا دخکاری مخامخ او خود ایشوا معجزہ وا سنگل کمون لرے لرے شینا دا ٹی وی وغیرہ سکرین باندینو نا اللہ رب العزت تسگران نہ دچے پیغمبر تا دلرے حالات پخپل سکرینو خی آغا ہیروی زینما او نبی علیہ السلام او فرمائل چی دغی ہیرے تا مومنان ورغلی دیو دغ علاقہ فتکی خو وہذہ الشیما بنت نفیلہ الازدی علی بغلۃ شہبا وی شیما بنت نفیلہ دا خزوا یو زنانا وی اغا اینما چی دا اغا قلی نروزی دا ہیرے دا قلی نا او تور لوپٹے زان نا توکڑے دا مقصد دا نبی علیہ السلام دا اغا معجزہ خکار کولو و پخپل نبوت دا دوی یقین پیدا کول او بشارت خو شبری ورکولو چی نور بم فتوحات کی گئے و اسلام بغلب مومی صحابہ کرام خو ایمان و یقین والا خلقو نو بدے کی او مسلمان نوے مسلمان چی تبوک نہ بعد مسلمان شیو تبوک کنو شامل اغا پاسے داغنمو خوریم بن اوس نبی علیہ السلام دے یا رسول اللہ انہنو دخلنا الحیرہ فوجدتوها کما تصفو فہی لی کز چرتا دے جہاد دے ہیرے جہاد کے شاملوں او تا چی سنگ دا دے خز تذکرہ اکڑا کنا دا شیما دا سردار خز بی یا بیلوری
دا که دغه سي واو مومند نه غوري دا په کې زمای دغه چې مال غنیمت او وینځه وغیرہ لا سراش. نبی علیہ السلام ورته وې او زبستا بای دا بیا دا سو شو چې وروستو زمانہ کې دا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور کے دا نبی علیہ السلام دا وفات نباد سباز خلق مرتد شو خوشا قبائل سکسان دا بنوتے قبیلے امرتد شو دارا بنور دا سے خوشا دو او بنو اسد یو قبیلہ وا دے خلاف ہم جنگ شیو ای مرتد شیو د دیو مشر و سردار و طلحہ ابن خویلد طلحہ دملک د مسلمۃ الکذاب ہونتے د نبوت دعوی کرے وا نو دے خلاف جنگ لا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے گلے او اغلے فوجوں نے ورکڑی نو مسلمۃ الکذاب خلاف جنگ و شو عین فارغ شو بیا وی منگ بصرے طرف تلاڑو الت عیسائیان آئی بغاوت کرو الت عیسائیو ہرمز اغا فوجوں نے را جمع کریو نو دی اغا پسی بیا ورلل آدھا اسلام غٹ دشمنو نو بس پاگے دائی سر جنگ و شو خالد رضی اللہ عنہ پہ حملہ اکڑا او دغا حرموز ملکا او بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوتے اطلاع رو لے گلے چی بس حلاک شو او داغنہ چی کمال غنیمت وغیرہ لاست راغلے ہو دادا فارس دا ایران پا سرداران و مشران ہو کے ہو بادشاہان ہو کے ہو نو داغی او دیر قیمتی ٹوپے وا چې صرف هغه ټوپۍ وي هغه وخت کې د 100,000 روپو وه هغې خالد رضی اللہ عنہ له نبی علیہ السلام ورکړه دا ستاش غنیمت کې او تحفه کې نو دا خریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ زم دی جهادونو کې هم وی دین آباد بیا حیرې ته لاړو هماغه عراق چې نبی علیہ السلام ویلو تبوک نه بعد هلته چې مونږ ورلو هغه علاقه محاصره کړه جنگ وشو چې قتل میں عورض وی دق سے وشوا نبی علیہ السلام پیشنگوئی کرے وا یو زنانا ددغ قلے نروتا پس پینا خچرا ناستا دا تور سادہ رولو پٹے زاننا تاو کرے دا او چې کلا روتا نو خلکونی وا صحابے کرام سوکے ایویز شیما بنت نو فیلم خالد رضی اللہ عنہ ہونی وا غنیمت کے شاملک خوریم رضی اللہ عنہ ہوئی زور پسی ورلم جدا خزا خزما دا اتے سنگ استا دا دا خو مالی غنیمت تے دا ٹول و شریک ٹول مسلمانان بکی شریک دی نا دا خو ما تا نبی علیہ السلام ویلو تبوک نہ بعد یو رز ویلو چی دا غسی بکی گی ما وطے زما دا ما تے وے کا واہان روڑا دا خو دو صحابہ کرام یو محمد بن مسلمہ او دے محمد بن بشیر انصاری رضی اللہ عنہ ہما دا دوال موجودو ای ولا گوی ورکڑ چاو د تبوک د غزوین آباد نبی علیہ السلام دا سے خبر کڑے وا او د تی ویری زبس دا وین زبستئی دا سردار لورو خوچے جہاد کے لا سراشی بیا خو وین زوی غلامان بو او ای بس دغه جینے ما ته خالد رضی اللہ عنہ ہرا کڑا دا خزا پدے کی رو راغ ہے د عیسایانو رور عبد المسیح نمو عیسائیان دی عبد المسیح نم خوزان اراغ خالد رضی اللہ عنہ سر سلم الاوکڑا وطے بس سلکو او جنگ نکو دی محاصر کڑیو او دا تی روتے ونو دے قبضہ کڑا نو اغا چراغ چوے قتل خور میں قید کے دا غلام شوے دا او خیار ورغ دا پسی وطوے دا وینز خرسے نا او تے ولینا پسو خرسے وی عاشا تمہیں اتا درہم یعنی لس سوا یعنی زر روپے بان زر اشرپے دینار وی زر رو ویسے جیب نہ ریکنے والا خزمی علا ورکڑا
ویروستو مرگرو ملامت اکڑم چه دا دی سوکڑ دا اللہ بندہ لو قل تمیعت الفن لدفائی لے کا دا خوغٹ خلق دے سرمایہ دار مالدار دن دے کد یو لاک روپو مطالبہ کڑے و یو لاک بیم دل در کڑے وے دے وی وی ما تا دغ وقت پتاو لگی دا چی ایک لاک روپیم وی دکا مالا دا شمیرہ نرات لہ سوابا سونا سادہ زندگی دا اوی ما تا ایک لاک روپیم لی وی ما زنن تو ان عدد ان اکثر من آش مئن وی ما چرتا دلس سو نا زیاد شمیرہ نکڑے و چرتا ہونا میں اور ایدرے وا میں جوڑے بس دا پیسو انتہا دا ایک ہزار روپے دی زکا عربے کے او سم دا سیدا دا عربے ٹول شمیر چی سڑے سم رو گوری نو بس الف او آلاف دینا زیاد نمنشت زر او زرگونا بس دینا مخی نشت ایک لاکھ روپے دا پارا نم نشتا دا رنگ دا ملون و عربون و کربون دا نشتا او یا صحاب کرام خواق بس دیر سادہ زندگی والا خلو کی دا ایک ہزار دا مخ کے سن پیجندل نو وی بارحال دا دا نبی علیہ السلام اگا موجزخ کارش و نبی علیہ السلام دا سی بکی گیو مقا سوش دا اگا ہیرے دا قلین خزر ہوتاو بے اونی ولشو بے اما تا حوالش نو دام دا تبوک نباد یو واقع شوی ہیرا فتح شوی و دا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دور کے چی نبی علیہ السلام پیشنگوئی ورکڑے و بالکل صحیح شو دویم دا تبوک نباد دا منافقانو مشر غٹ سردار عبداللہ ابن ابی ابن سلول مڑ شو دا واقعم دا تبوک نباد شو دا ڈیر لوی ظالمو او لوی دشمنو د اسلام او د پیغمبر اسلام دا سونه چې بس کېدل او پیغمبر ته تکلیف او بدنامې دا ټولې دې منافق کولې او په ځانې نوم د مسلمان خو جماعت کې به منځونو کې به صف کې به ولاړو منځ او دس روجې دا شی نه کول تر دې پورې چې بعضو جهادونو کې هم شامل شوی خو غټ منافق خلاف او په مشره د پیغمبر خلاف و چې دا مشری زما ولې نشوا زه د مدینې سړی مو دی بار نه راغلی مهاجر دی او دی دلته مشر شو دی مړ ولې شو دا علما لیکي سیرت نگار وغیرہ چې نو ماته همن و غمن دا د غم د لاسه مړ شو ځکه چې تبوک فتح شو نو د خدا خیال و چې زه تبوک ته لاړ بس خلاص به شو دی ذکر لوی سپر باور سره جنگ دے روم سره او غسانیانو سره جنگ دے نو ډیر مضبوط قوم دے و بل سپر باور دے دی دواړو اتحادو نو نبی علیہ السلام اللہ فاتح واپس بلکہ صرف تبوک نہ بلکہ خوشا د تبوک سونا خوشا قبائل علاقے وے چا سر سلح شوے چا سر جنگ شو سوک زیر شو چا پزان مانے ٹیکسو نہ کہ خول جب بس مونگو ساسو ما تحتیو نو ډیر لوی فتح رالا نو دا غریب دا غم دا لحظه مړ شو چې دا خو رس سره سړی ترقی کوي او زما د مشره امکان نور ختمی نو د دې وجه نه دی بیمار شو دا د تبوک نه بعد د شوال میاش کې بیمار شو ذوالقعده کې بیا مړ شو شل ورځې بیمار و دې دوران کې به نبی علیہ السلام تپوس لم ورته دا د پیغمبر اخلاقو تپوس لے ورغلو نو په دغه وخت کې دی ظالم اوس پیغمبر و سر ناست دی او دی یو ارمان کوي یا لی تلی حلفا یهود ارمان چې زما هغه ډلیز او زما هغه حلیف یهود وی څومره به خبا سرانه ګیر چاپیره ولاړو بیمار یم هسې به ایمانه ده هغه یهود نشته بنو قریظه بنو نذیر هغه خو مخکې والی شوی و د دا سره معاهده وي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی اما والله ان کنت لانها کان حب یهود قسم په الله ما خو ته د یهود محبت نه بار بار منې کړې چې یهود خو دشمنان دي د اسلام د سره مینه محبت او ته غیب سي ارمان کې نو د وته وی ته ما دا یهود محبت نه منې کې قد ابغضهم اسد بن زرارا فما نفعه وګوره کنه زمونږ بل سردارو صحابي اسعد بن زرارا
هغه د يهودو سره دشمني وکړه نو څه فایده وکړه؟ یعنی د يهودو سره دشمني ښه نه ده، دوستانه ښه ده، داسې به ایمانو. نو بهرحال دغه نبی علیه السلام په دې موقعو به ورته نو یو موقع باندې مرګ ته چې نږدې و نو بیا په دغه موقع نبی علیه السلام ته وایي چې یا رسول الله، دا د ملامتیا وخت نه دی، زما د مرګ وخت دی، دا خبرې مه کوه، را ملامته کوه مه چې هغه سره ولې محبت کې او ده سره ولې کې، دا مرګ مخ مې دی، خو داسې به وکړې که زه مړ شوم نو ماله به غسل راکې پخپله، او ستا قمیص به ماله کفن راکې، او بیا به را باندې مونځ کې، او بیا به مې راله بخنه کې. نبی علیه السلام یې صحیح ټیک ده، هغه لوی اخلاقو والا. مقصد د دې بېمان په دې کې هم دا و چې لکه پیغمبر غسل را کی او کفن را کی او جنازو کې، نو زما به په مرګ هم لوی نومي، او غټ سړی دی، غټ سړی والا جنازه وکړه. دې مقصد نور څه مغفرت نو د آخر وخت پورې دا منافق و. نو نبی علیه السلام ورته ویل لکه ذالک، بس صحیح ده. نو بیا دی چې دی مړ شو، چې مړ شو د ده زوی دی عبدالله، هم مخلص صحابي دی، غټ صحابي و، عبدالله نوم دی، د ده هم عبدالله نوم و، د عبدالله ابن ابی ابن سلول دی، هغه عبدالله ابن عبدالله ابن سلول دی، هغه زوی مسلمان دی، لکه څنګه چې د ده زوی مخلص مؤمن صحابي و عبدالله رضی الله عنه. نو دا رنګ دا عامر راهب، عامر راهب هغه و مسجد زرار چې جوړ کړی و، دا واقع هم ویلی دا هغه زوی هغه حنزله رضی الله تعالی عنه. ورې پلاران یې څنګه دي او زامن یې څه، دا د الله قانون دی. نو بس یخرج الحی من المیت، مردار نه الله لوی سړی پیدا کی کلا. نو بهرحال هغه راغی نبی علیه السلام ته ویته، یا رسول الله، زما هغه پلار مړ شو، نو ته راله قمیص راکړه چې کفن ورکو او بیا جنازې لم راشي. نبی علیه الصلاۃ والسلام والا هغه قمیص ورکه د کفن بطور، چې دا دا قمیص والا ورک د قمیص ورکولو کې څه حکمتونه. یو خدا و چې د بدر په موقع کله چې قیدیان رالل، نا قیدیانو کې قیدیانو سره جامع کپڑے نه کوي، نسخا شي ویول نور ورکول غواړي. نو نبی علیہ السلام صحابه ته وی چې تاسو خپل کپڑے ورکې دے قیدیانو را. نو دا عباس رضی الله عنه د نبی علیہ السلام ترم قید کې راغلو، د زړه نه نه راته، ځکه د پیغمبر حمایتی و، له ایمان نور وړه خو حمایتی و، خود دی پا زور راوسته و دی سرداران ابو جهل دی وغیره، نو بس گیر شو. نو نبی علیہ السلام دا کپلو وی، نو دا عباس رضی اللہ عنہ دیر غٹ درون وجود والا سڑه و قد و قامت والا، پا دا چا کپڑی نبرابره دی، نو دا عبداللہ ابن ابی ابن سلول هم دنگ سڑه و، نو دا قمیص پی برابر شو. نو نبی علیہ السلام دا سی هستی و چی اغبا پا زان دا چا احسان و بدلن پری خوا، او بیا داسې سړی چې خراب دی سبا به راته مطلب پیغور کوي. نو نبی علیہ السلام د دغې وجه نه قمیص ورکه چې هغه بدله ختم شي. او دویم دې مقصد لمو چې بی ایمان دی، منافق دی، او ایمان پکې نشته، نو که پیغمبر ولا جنازه وکړي او دبکې پیغمبر په کپړو کې دفن شو مې الله نه بخي، دا الله د نبی علیہ السلام خدا. بهرحال او بلا فائده دا و چې نبی علیہ السلام دا کارونه دې د پاره وکړل چې په دې سره یو خو اخلاق او دویم دا نور منافقان متاثر شو. او چوګره ټولو مری ولا تکلیف ورکړو، او قمیص ملا ورکو، جنازې لمراغه او خپلې چې دې کفنم دا قبر تم کوسک. نو په دې وی بازه منافقان متاثر شو او غي ایمان امروړو. نبی علیہ السلام چراغ جنازې لا، نو پدې کې چې جنازې ته مخ کې شو، نو دې کې عمر زلان ہو راغې او ته یا رسول الله دا څه کې جنازې کې؟ فإنه قال یوم کذا کذا وکذا، تا نه یې دی
اپلان کی مقیدہ سے چل کرے وہ پلان کی مقیدہ سے چل کرے وہ مول مومنین الزام لگو رہے دے منافق نو یا رسول اللہ تا جنازہ مکا بس دے بیا شاتش بیا ور پسے ورا گئے عمر خو عمرو ور مخکش یا رسول اللہ دا سکے منافق سڑے پدرم زلوی بیا ور علم پدرم تو علی سقد نہاک اللہ تو اللہ نے منع کرے قرآن کی دی چ استغفر لهم او لا تستغفر لهم وان تستغفر لهم 70 مره نو فلن يغفر الله لهم اللہ وی دی منافقان ولا کہ استغفار غواڑے او کنا غواڑے اللہ نہ معاف کئی کا بیا ظلم ولا غواڑے نے معاف کئی نو نبی علیہ السلام راتوے دعنی یا عمر فانی بین خیارتین عمر ما پریدا زکا ماتے دے دو خبرو کہ اختیار را کرے دے دا آیات نہ معلومی گی استغفار والا غواڑے کا نہ غواڑے ہاں معاف کو میں نا ہو کو غواڑے کا نہ غواڑے نو دا سے اختیار غنتے معلومی نو زو متی دے کی دی شی دا سے مہروان پیغمبر کی دی شی زما پا دے جنازہ و استغفار اللہ معاف کیو بخی فاکی خو ایمان نو او دے یو روایت کی راجی شی دام ویلیو ولو عالم انی ان زدت علی سبین غفر له لزدت کما تا پتہ لگی چی دا اویا زلو نہ زیات استغفار باندے اللہ دے معاف کینو دا اویا نہ بولا زیات واڑم خو بہر حال عمر زلان ہوئی بس پدے کے نبی علیہ السلام خپل اوکڑا خو پیغمبر و ایزلک پریشان ہو خپ چھ دا خدا منافقان ڈاڑ کی زمون دشمنان دی او دے پی جنازہ کئی پدے کے جنازہ اوشونو دا آیاتون نازل شو دا سورة توبے چھے ولا تصلی علی احد منہم مات عبدا ولا تقم علی قبره پیغمبرہ دے منافقانو کے چھے سو کم آئندہ کی مری چرتا ورے نہ پی جنازہو کے انہیں پا قبر دے استغفار دا پاراو درے نبی علیہ السلام منک نبی علیہ السلام پا دا غی منش یعنی دا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خبر سر موافق دا اللہ حکم را دے وجہ نہ دا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ موافقات ورتویر کی سلیرش پینزیش مقیدہ سی دی چھے عمر رضی اللہ عنہ یورائے پیش کرے دا یہ پتائید کہ اللہ حکم را لے گئے دا عمر صحیح ہوئی لکدام آگا یو موقع دا چھے دوی جنازہ نہ دا پکار او نبی علیہ السلام د خپل اخلاق د وجه کولا د عمر زلانو خبر اصولی صحیح وو د نبی علیہ السلام اخلاق خو لیکن منافق دون منافق دے او هغه کی د ایمان زره نه وا غټ دشمن دے دغه ک د ایمان لګره تم پکې ونه بیا بم الله بخله او د پیغمبر په جنازه خود کی خو ایمان نشتا نه الله وتا من راولېګا چې داسې منافقی یقینی نه یقینی منافق باندي جنازه نی کول پکار نبی علیہ السلام خو یو یقینی لا پتہ نوا سپتہ ہی چرتا سزارا بعض اوقات سڑی کے سیمانی خو اسی طبیعت شیطانی وی نبی علیہ السلام کی دیش گناہگاری اللہ معاف کی بلے اگر زوے ڈیر مخلص صحابی دے نہ داغد دل جوے دا پارا نو کل کل ہی دا سے سڑے سے سڑے نی خدا کا رور پلار خپل خپلوان دا وجہ نہ سڑے داغ غم خادے لورش نو نبی علیہ السلام بدغ بنیاد وار غلے نو دا هم د تبوک نه بعد دا عبدالله ابن سلول منافق مړ شو دی نه بعد الله د منافقانو هغه ډله تس نس کړه ځکه مشر ختم شو بس سو شرمیدل سو وجلی شو چا کې خیر و هغه ایمان راوړو هغه د منافقانو هغه ډله تس نس شو دغه د تبوک د دې واقع نه بعد یو بله واقع شوی د پنهم کال چې جبریل علیه السلام دا انسان په شکل کې راغلو او دیتا حدیث جبریل وای دا مشهور واقع دا حدیث ما حدیث کتاب کې حدیث هم ملو حدیث جبریل دا هم په دینه هم کال له تبوک نه باد شوه دا صحابه کرام وای عمر رضی اللہ عنہ د دې حدیث راوی دی او ای نبی علیہ السلام یو روز جمعات کے ناسو صحابہ و سرو چھ پدے کے یو سڑے راغے فاتاہ رجل لا یرا علیہ اثر السفر یو سڑے راغے چھ دا سفر سا اثرات پینو خو
عجیبه دا وه چې لا یعرفو منا احد مونږ کې چا هم نه پیژنده. ته کې سپینې جامې دي، تک تور ویختی دي، او د ګرد و غبار څه اثرات پې نشته. دې ته ګورو چې صفا سوتره لکه سړی چې کور کې غسل وکړي او صفا کپړې واچوي او راشي جومات ته. نو دینه خو معلومیږي چېرته دی مدینې مسجد خوش اوسیدونکی سړی دی، خو مونږ ته خو پته ده چې د دې محلې نه دی، د لرې نه راغلی دی. نو چې لرې نه راغلی په کار ده د عربو سفر خو داسې سفر وي، زه داسې نه چې ټوټي ګاډي کې بس پټ بند د دوړو دا سره محفوظ راغلی. هغه به که د بلې قبیلې نه سړی راته پاس ټټو خر به راته دوړې شګې خاورې چې راغې سم به د دوړو ارسنه لت پتو. نو دا سفر سره بي نشته. مونږ داسې حیران شو چې عجیبا میلمه دی، اثر پې نشته، ښکاري چې نږدې دی خو نږدې نه دی، نو هم مونږ یې نه پېژنو. دا حالات په دې کې دی، اصل کې راغلی او دا جبریل علیه السلام انساني شکل کې، او د صحابه کرامو دی د دین داسې غټ احکام خودل. وجه دا وه چې صحابه کرامو با سوالات ډېر نه کول منی شوي. قرآن ویلي و ډېر تپوسونه مه کوئ، لا تسلان شیئا تبد لکم تسؤهم تسؤکم، ډېر تپوسونه مه کوئ. وجه دا وه چې وحی به راتله، نو بعضې به ناپوه خلک و نو هغوی به یو مسلې بار بار تپوس کو، نه به ځان ته ګرانه کړه، لکه د بني اسرائیلو د غوا کیسه، دا په خپله په ځان بیا مسله ګرانه کړي. وحی به راتله نو ځکه منی شو. او بل بیاض منافقان هسې پیغمبر تنګاو، نو ډېر سوالونه تپوسونه مه کوئ. نو صحابه کرامو پابندو د ادب، هغوی به تپوسونه ډېر بیانو کو. خدا به وي شوق و چې یاره الله پاک څوک بانډچی سړی راولي د بانډو چې د دې ادب نه نی خبر، او پیغمبر نه څه تپوس کوي چې مونږ بي زده کو. نو دقسې جبریل راغی انساني شکل کې، تپوسونه شروع کړو. مونږ خوشحاله وو زه پیغمبر نه به څه واورو، دا سوالات جواب په شکل، سوال جواب په شکل. خدای راغلی او دین خود، او داسې د یو سائل او طالب العلم په شکل کې راغلی. د دې وجې نه علما وګوره، دې نه د تعلیم تعلم د زده کړې د سوال جواب آداب هم معلوم شو، امت ته وښودی شو. وګوره تکې سپینې کپړې نو مطلب دا چې د تعلیم تعلم او خصوصا د دین د زده کړې د قرآن سنت د پاره لباس صفی ستری پکار. تک تور ویختو مطلب دا چې د دین علم زده کړه داسې ځوانۍ کې پکاري چې بوډا شي بیا ګرانه شي. او ویده راغی نو کیناست حتی د نام رسول الله صلی الله علیه وسلم فاسند رکبتیه الی رکبتیه، په تحیات کیناست او خپل زنګونونه د نبی علیه الصلاه والسلام زنګونونو طرف ته برابر کړه، تا کې کړه برابر، لکه سړی په تحیاتو ناستی که نه، ناغبل ته داسې نږدې شي دا زنګونې زنګون ته برابر شي. دې کې دا ادب و خودی شو چې د تعلیم تعلم د پاره چې نږدې ځئ نږدې به کینې، لکه چې لري نو هغه سړی په خبره نه پوهېږي. دا زموږ دین شریعت کې د جمعې متعلق هم راځي. نبی علیه السلام فرمایي د جمعې په ورځ ودنا میل الامام وستما، امام ته به نږدې کینې چې تقریر و بیان واورې، خطبه واورې. نو دی دغه ادب مطابق نږدې کیناست، او په تیاتو کیناست. نو دا ادب دی چې ناسته به په ادب په طریقه باندې، او بیا یې دا لاسونه خپلو زنګونونو باندې کېښول. او بل روایت کې راځي د نبی علیه السلام په زنګونونو کېښول. نو که خپلو باندې ایښي نو ادب دی، او که د نبی علیه السلام په هغه ایښي نو پیغمبر ځان ته متوجه کوي. خو دواړو کې جوړه خدای محدثین وای چې اول د نبی علیه السلام په دې زنګونونو کې خپل ایزان ته متوجه سړی چاته خبره کوي لاس پکې، او بیا په خپلو باندې کې خپل، او تپوسونه شروع. ناول تپوس دو کو، یا محمد اخبرنی عن الاسلام، اے محمد رسول الله سلام د اسلام باره کې راتوه، اسلام څه ته وای؟ او ګوره نبی علیه السلام ته یا محمد، صحابه کرام وای چې مونږ چرتا نبی علیہ السلام ته یا محمد نه وي، په نوم نه وي، ځکه سړی استاد تا مشر تا پلار ته په نوم نه دي، څه ادبي القابات وای. نو
دا یا محمد با یا منافق وی یا دا بندو نراغلی نا خبر سڑے نو مسلم باوی ورنانو رو خبر رسول اللہ وی یا رسول اللہ او یهودو با ابو القاسم وی ابو القاسم کونیه به نبی علیہ السلام یادو والا نو دچ دا یا محمد وی من حیران شو الکدا سڑے دا یا محمد ولی وی یا رسول اللہ پا کارو نوی دا گمانی دویل ورکو جوڑی ز دا سی خودا جوڑی دا باندو نراغلی سڑیم نایا محمد ازکو او جبریل ویل ازکو شو چی جبریل دا نبی علیہ السلام نمشر دیں فرشتو یا محمد لفظ استعمال کرده دیں دا سی خبرو آترو کی خود دیت دا شوکول خودول چیز چرتا دا باندو نراغلی سڑیم دے ولی وی چی دا دوی ما تا پام نشی زکه که یو سړی ډیر اهم شخصیت راشی کنه او کی نی چې دا خو ډیر قیمتي سړی دی نو خلک بیا خبرو ته غوږ نیږدي هغه ته ګوري را ګوري او چې کله سړی عام سړی نو بیا خبرو ته خیالي بیا هغه سړی ته خیال نی نو جبریل زکه داسې وکړل چې د دې زما په ځای باندې د خبرو ته توجه شي نو جبریل زکه یا محمد د اسلام باره کې راته ووایه نو نبی علیه السلام ته دا پنج بینا د اسلام ارکان بیان کړل آل اسلام وان تشهد الله اله الا الله وان محمد رسول الله وتقيم الصلاه وتؤتي الزكاه وتصوم رمضان وتحج الحج بيت ان استطاع اليه سبيل اسلام دا دی چې په خوله لا اله الا الله محمد رسول الله وې اقرار په جبا او د مونږ پابندیو کې زکات ورکې روجونی سي او حجو کې چې څوک دا بیت الله ته د تلو استطاعت لري وایي چې څنګه ورته نبی علیه السلام ووی نو ده وی صدقته رښتیا دي ووی صحیح خبره دی وکړه نو فعجبنا له یسأله ویصدقه مونږ بیا حیران شو چې عجیبه خبره ده تپوس کوي نو دا تپوس یې د دې دلیل دی چې نه پوهیږي ځان بویی او چې پیغمبر ورته یې داسې راو او صحیح ده نه دې نه معلومیږي چې پوهیږي نو مونږ بیا وی حیران عجیبه سائل دی نو دویم سوال یو کو فاخبرنی علی ایمان ایمان ستوی نو نبی علیہ السلام ته د ایمان خبره وکولې چانتو من بالله و ملائکتی و کتبی و رسولی و الاخره و تو من بالقدر خیری و شری الله باندې ایمان فرشتو باندې کتابونو باندې رسولانو باندې اخرت باندې او تقدیر باندې ایمان او بیا دغه نه بعد بیا وی صدقته صحیح دی وی بیا وی اخبرنی عن الاحسان دا احسان بارہ کے رات ہوا ہے ایمان اسلام ستوئی ایمان ستوئی او احسان ستوئی اسلام دی ظاہری عمل توئی ایمان دن ناقیدے توئی اس احسان سے شہ دے نو احسان خیگڑے توئی احسان والا مرتبہ خدا احسان پر مختلف شینوں کی احسان معاملات کی می احسان معاشرہ کی می او احسان پر عبادت کی می دلتا نبی علیہ السلام و تا دا عبادت والا احسان خولے دے سڑے منس کئی عبادت کئی نو بس ارکان فرائض عرص برابر کی بس فریضہ اداش خو لیکن پا عبادت کے دا احسان دا رجا دادا چی صرف فرائض واجبات مو پورا کوا دا سے اوکا چی بالکل پا دے مانز کی خشو خضوعی او توجہ نو دا اس احسان شو معاملاتو کے احسان سی سڑی لا پورا حق ورکول سڑی پیسے درکڑے دکاندار لے ورکڑے دا شیرا دور لے پورا ناپ تول ورک نہ کم نہ زیاد نو دا خو بس بدلہ دا پورا حق دے خو یو سڑے دا خپل حق نہ زیاد ورکی کیلو شیخ استا پیسے پورا ورکڑے خود پہ صدا پاس اضافی ورکڑے نو دا احسان شو معاملاتو کی نو بہرحال عبادت بارک و نبی علیہ السلام احسان داد ہے انتا بد اللہ کا ان کا ترا ہو تدا اللہ دا سے عبادت ہو کے چگویا کہ تدا اللہ مخامخ وی نے دا سے تصور دی زکہ چکلا سڑی تا مخامخ استاذ ناستے مشر ناستے نو دے لگا ڈیر پا عاجز و ادبی او زکہ دغه تصور دے نہ قائمی گی نو فیلم تکون ترا فینو یراک زد دا خو تصور کا کنا چی اللہ مئینی نہ اللہ کو یقین نہیں دغ سے عبادتوں کا چے پمانز کی دی خوشوی توجہ ہوئی نو نبی علیہ السلام چے احسان بیانوں کو نو بیاوئی فاخبرنی عن الساعہ دا قیامت بارہ کے رات ہوا ہے قیامت بکلئی
نو نبی علیہ السلام وتوی مل مسئول انھا بی عالم من السائل مان دے تپوس کڑے دے سنگ تن پوی گدا سزم نہ پوی قیامت علم خو اللہ سره دے او بیا ورد نبی علیہ السلام وی دا قیامت دا علم خو دا دا اغا پینزو شینو نہ دے چھ دا اغی علم دا اللہ نہ سیا بل چا سره نشتا اغا سورۃ لقمان اخری آیات کی راضی ان اللہ عنده علم الساعۃ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ د قیامت علم اللہ سره دے باران دراورې دو علم اللہ سره دے پا رحیم کې سدی د دې علم الله سره دی یو سړی ته دا پتن لګي سبا له بسکم زکات د علم الله سره دی په خپل ترتیب سره خو سبا بسکم دکان ته بزم دفتر ته بزم خدا خلا کدا کار به کیږي کنه کیږي کلا س حالات داسې راشي او یو سړی ته دا پتن لګي چې کوم ځای بمرم پیدا یو ځای یو مړ بل ځای شي او دفن بل ځای شي نو بیا وته جبریل وې چې خاف اخبرنی ان اشراته ها زچه دته وقت نه معلوم نو علامات خیراته وایا کنه د قیامت علامات سری نو دا وجدار چې وردا د نبی علی السلام اخیری عمر ده ځکه دې پس نبی علی السلام حجۃ الوداع ته زی او واپس کې بیا وفات شي نو دا اوس اخیری وخت نو ټول دین خلاصه جبرئیل بیان ہے او د قیامت تذکرې خاص کر ځکه وکړه چې پیغمبر او د پیغمبر دنیا نتلل دا هم د قیامت علامه بل پیغمبر ناراضی نو د قیامت تیارې کول پکار نو نبی علیہ السلام ته سو علامه او خولی او دا انت لیدل امت ربتها چې د وین زنا خپل سید او مولاګه پیدا شي د دې ګڼ مطلبونه محدثین وای خو یو مطلب دا شو چې دا اولاد بدون نافرمانی چې لور با د مور مشرشی ان سبا کو رہے کنا اکثر لور مشرئی یا کلا کلا زوی مشرشی د پلار نا اغا ادب ختم ش دا د قیامت علامات او بل نبی علیہ السلام فرمائے وان تر الحفات العرات العالۃ رعاء شاء یتتاولون فی البنیان خپل بخپے بربن فقیران غریبانان د ګړو ویزو سرون کی با ډیر مالدار شي او داسې آباده به جوړی چې په یو بل به فخر کوي دا د قیامت علامه دا سوشي وګوره تاسو کم چې اکثر اصل خلک یې غروک شي او روغ خلک شته شو لکه دا هم دنیا میں نظر واچوئ ناغا روغ خلق نه نا سب نه صدا سینوم ش برلړ شي غټ غټ زمونږ دي سیاسانو کې غټ غټ ودو باندې کین او عربو کې خو خاص کردا سي اغه خلق عرب چې اغه خپل بخبي ګرځیدل په بدن باندې لباس نو سحرای خلق اغه عرب د سحراګان نن رالل په آباد آبادو کې دانه بلډینګونه ګاډي موټرې لوی دولت عرب دودا سي دا عرب د دې تیلو پیدا کېدو نه مخکې دونه غریب چې دی به د نور ملکونو ته مزدورول تلل شیخ القرآن رحم الله یو ځای کې خبره کوي چې ما زاول زل حج لاړم ناغه وخت عرب ډیر غریب نو چې جمعات ته به دا مسافر حجیان جمعات ته مانځل نه وتل کنه نو چې راوتل به نو د عرب ماشومان به ولا په چپلو ناستو خیر به غوسته داسې حالات وي دا به د حجیان نه خیرونه غوستل خدا خو چې دا تیل رالل نو دولت بیا زیات شو بهرحال ایو روایت کې دارا جی وایزا رایت ثم البکم ملوک الارض کله چې تاسو چاړاګان او کاڼه ګونګیانوی نه اب د ملکونو بچیان شي نو چاړه ګونګا خو نه بچی کی خو مطلب دا چې په دینو پیس بن پوی ان پڑھ جاهل نه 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 کنه زمو بکلا وزیر اعظم او کله صدر او کله وزیر صاحب صورت اخلاص هم نه ورځي دا وډون کونو ګونګا او چاړه ده کنه دارنګ بل مقوانه ولا مدا قوله وا اذا وسد الامر الى غير اهلي فانتظر الساعه کله چې اختیارات نا اهل تاوالش د اقتدار د ملک نو دا د قیامت په علاماتو کې یو غټه علامه ده پدې کې دا خبره وشوي وای دا ملما پاسد او روان شو بارو جمعات نبی علی السلام مونږ ته ورودو هته ورشه الک आवाज کوي وته نبی علی السلام وته आवाज کی دی چې نبی علیہ السلام روستو پی پوی شوی او د صحابه ته خود چې دا جبرئیل صحابه مونږ بار ووتو غیب بیانو
هلکه سړی څه شو غیب شوی و. نو بیا چې مونږ راغلو نبی علیه السلام راته وویل فانه جبریل اتاکم یعلمکم دینکم، دا جبریل او تاسو ته ستاسو دین ښودنه د هغې د ښودنې دپاره راغلی و، ستاسو په مخکې دا تعلیمات بیان. وګوره دا د صحابه کرامو کرامت او کمال هم دی چې وګوره فرشتې لیدلی دي که نه، جبریل ولید که نه، انساني شکل کې خو ویلید. نو داسې واقعات هم په نهم کال د تبوک نه بعد شوي دي او څه نور دي انشاءالله بیا به وي. اقول قولی هذا.